رسول صلی الله علیه وسلم سره مینا کول زمونږ د دین په اصولو کې یو اصل دی او د اصل مطلب دی بنیاد. صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین څومره مینه چې هغوی د رسول صلی الله علیه وسلم سره کړې ده او څومره ادب چې هغوی د رسول صلی الله علیه وسلم کړی او څومره قربانیانې چې هغوی د رسول صلی الله علیه وسلم لپاره ورکړي دي دا صرف او صرف هغوی کړي بل هیڅوک نشي کولی. علی رضی الله عنه چاته پوښتنه وکړه وکيف كان حبكم لرسول الله صلى الله عليه وسلم تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه کول او څنګه مینه بم کوله؟ هغه له جواب ورکړ په الله مې قسم وي رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته زمونږ د بچو نه زمونږ د مالونو نه زمونږ د میاندو نه مونږ ته ګرانو بلکې چې انسان تږی شي او سخت ګرمي په دغه وخت کې راکمي یخي وب مونږ ته ملويږي د دین مونږ ته زیات رسول صلی الله علیه وسلم ګرانو دغه یخو وب سره زمونږ د مننه لګي چې زمونږ د رسول صلی الله علیه وسلم سره مینه محبت په دې نه بیان کې کوشش به مونږ کوو چې د صحابو د ژوند یو څو واقعات را نقل کم چې مونږ ته پته ولګي چې صحابه رضوان الله علیهم اجمعین پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې څومره مینو او څنګه تابعداري راغ کوله. صحابو ته کړه د رسول صلی الله علیه وسلم مجلس راځي اوس په جړا بشو شوقا وحبا له شوق به چې رسول صلی الله علیه وسلم سره نورم کېناسته هغه د مینې دلاس. انس ابن مالک رضی الله عنه وی چې ابو بکر صدیق او عباس رضی الله عنهما دیو پیر انصار قبیله د ځوانانو په مجلس باندې تیر شو وهم يبكون او جلل فقال ما يبكي ول جړی تاسو ناغوی چې نس مسله نه خو ذکرنا مجلس النبي صلی الله علیه وسلم نو رسول صلی الله علیه وسلم هغه مجلس را تیر شو چې هغه موږ سره کېناستو نو اوس هغه موږ سره نشتی په دغه ورځ کې رسول صلی الله علیه وسلم نه جوړو او د رسول صلی الله علیه وسلم هغه بیماری چې بدای کې وفات شو رسول صلی الله علیه وسلم بار دې نشو راوته صرف د یوسو ورځو د پاره رسول صلی الله علیه وسلم په کور کې دنه دغه نه بیا وفات شو خدای یوسو ورځیم ګره صحابو صبر نه کړي او نه صبر کې دیش ولې چې دا غوي مینا د رسول صلی الله علیه وسلم سره ډیره وا او کاش رضی الله عنه په اخري وخت کې کله رسول صلی الله علیه وسلم تقریر وکړو او خطبه وکړه په دغه خطبه په اخر کې رسول صلی الله علیه وسلم دا وی کله چې قرضې په ما باندې ناغه ته ما خپل خبرو کې چې سبب نه دینار او نه درهم گزار می بچا باندې کړی ناغه زمانه نن قصاص غشتي چې سبب وسنه نو صحابه غلی شو او دا نه منلو خبره چې صحابو کې وشهره پاسي چې یا رسول الله زته نه قصاص اخله خو په دې ټولو کې یو صحابي پاسي دغه عکاش رضی الله عنه یا رسول الله ز بدل غسته وړم ته نه رسول الله ته پسکی نو جنگ او ترایت کو چې پلاني موقع باندې تصفونه برابرول په میدان جنگ کې او غشه د سره پلاس کې نه په دې غشي دي مونږ چې د کورونو ته چې غشي دي سما دروازه زما خېټه دي خو کړي و په دغه منځ کې علي رضی الله عنه پس یا رسول الله جسمي لجسمك فدا یا رسول الله زما جسم ستاسو جسم د پر قربان دي دیو زمانه بدل واخ او صحابه رضی الله عنهم اجمعین ټول په جړای شو چې د دې سره د سچره شه د اوسه پوری روغ او د خوري اوچت مسلمان دیو د رسول الله بدل اخلي یا رسول الله جسمي لجسمك فدا نحري دون نحرك یا رسول الله یا رسول الله زمانه مریب پریک رسول الله متینه د سینه کی چې قصاص ته جناري د قصړي نه ویلي چې دا کار کړي د رسول الله په شراوند دي څومره نږدېکی جړازيتي څومره نږدېکی جړازيتي اخر د رسول الله په شراو ورسي رسول صلی الله علیه وسلم د خپل جسم مبارک نه د کپړو چې دکړه د خپل ملا او خېټه هغه تخکار کړ نو کله چې هغه د املاخ کار کړ نو کاشردان د رسول صلی الله علیه وسلم د لاسونو توکړو دغه د املا باندې یا په خېټه باندې خله کې خو دا او سم خپل کو رسول صلی الله علیه وسلم او په جړاش رسول الله ته کاش ته سکی ویا رسول الله د منلو خبر نه جتانه بدل واخله د خوښ ما باندې جوړ کړ خو ما دا غوښته چې ستاسو دنیا نه د ټلو وخت نږدې شوی دی نو چې زما او ستاسو په منځ کې اخري خبره دقه پاتې شي چې زما سرمن ستاسو د سرمن سره لګیدلی د مینی یو واقعه. كعب بن عجر رضی الله عنه دی مینی ته ګور د رسول الله صلی الله علیه وسلم واتیت النبي صلی الله علیه وسلم فرأيته متغيرا رسول الله په سره رسول الله مخ مبارک د رنگ چې دا بدل شي ګور دومره مې دی پر رسول الله باندې چې د رنگ ته خیال لې وي مو تيجي بأبي انت یا رسول الله پلار دې بتا قرباني شي چې له تاسو رنگ بدل شي وي رسول الله سم ته چې درې ورځې زما خېټه ته سنې دي ترې نه چې رنگ بدلی نو دې ډېر غریب انسانو كعب بن عجر رضی الله او دې د ځل نصیب په دغه ټیم کې یو الله علیم
وی رسول الله چې ماته دا خبرو کړ بس ما څنګه غره کوزه سو په دې سیستم کې هغه خبرې کولې چې طاقت یې سید رسول الله موږ به خوراک راولېګو موږ به جلدی چلو کوم به دا چلو ویزه به کوغره نه رسول سره وخت تیر کولار مو وته په دې مدینه کې ګرځیدم او سوچ وکاو یو يهودي مو ولیدو چې خپل وخانو له وبور کولې د کوینه به وبره وشتي او هغه بس کولې نو یې مو ته چې زدره د وبرونه بسم وی ما ته وی چې څومره باندې ته دیو بدل کی څومره پیسې څومره مزدوري وی ما چې ته څومره ورکې وی چې په یو بوقه باندې یو کجوره وی ما سوچ کو بل څه طریقه خو نه وی ما چې سیده په یو بوقه باندې یو کجوره اتفاق ما دا غسر وکړو ما شروع وکړه دمه د لسونو وی کار پرې خونو دغه د بوقه به مخره وسته یو کجوره جمع کیږي معمولی دي او ځلی ګیم تر دې چې ما سنس کجوري ما جمع کړم مت پته ولګی چې بده ونه رسول الله صلی الله علیه وسلم گزاره نه نوشي نبی پر رسول الله پسې ورلم اور موټه کو رسول الله اجازه درکې دنه ورلم یم چې رسول الله استاسو پر ما ته چې من اين لك يا كعب ده تر کوم ځای راو رسول الله دغه حالت معلوم دي وی مو ته چې رسول الله بارته وته ما یو يهودي سره مزدوري وکړه لک ساتله نو په یو بوقه باندې یو کجوره کده بس دلګونته کې دغه تاسو دراوړې چې تاسو به سیب د خېټې ته دنه سلړ شي رسول الله ماته چې تحبني يا كعب ته سما سره ډېر مینا کې وی مو ته چې بي ابي انت نه رسول الله مور پلار په تا قربان دي کې شک نشته مور پلار باندې قربانو خپل ځان قربانو خلاص وبدغه زما وس رسیدو نور ځان غریب انسان زید بن ثابت رضی الله عنه وکړي چې وحد د جنگ ختم شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته وی چې سعد بن الربيع نخکاری او سعد بن الربيع رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نږدې مرګرو رسول الله ماته وی چې تر سعد بن الربيع وګورئ چې میدان کې به کم ځای پروت او که کم ځای تم ژوندې ملاو شنو فاقره مني السلام زما سلام بوته ورسه او دا به تو چې رسول الله وی چې څنګه وی زوته ما او په دې مړو کې ګرځیدم د کم کسان چې مړ شيو نو دې به یوځي کې ولیدو او په دې کې اخرنی سو ساګانی پاتې وي وبه 70 ضربه او یا گزاره دغه په جسم باندې شي وموت چې یا سعد رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام اچي او ته ته وځي څنګه ناغه ډېر مشکله سره ماته بره وکړو دغه چې اخرنی دغه او ماته وی چې زماده طرف نه عمر رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسه او دا بوته وی چې سعد وی چې د جنت بین رمانه بالکل لګي او انصار ته بداوي مدینی چې کم کسان دي هغه ته دا خبر زمانه طرف نه ورسه کدی پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا چاله سمولو او پتاسو کې د یو انسان په جسم کې دومره ساو چې صرف د سترګې یو پر پیدا نشته هیڅ عذر د الله په مخ کې نشته امام ابن هشام په خپل سیرت کې دا واقعا نقل کړی چې کله رسول الله د غزوه احد نو واپس راغی نو په دلار کې وته د انصارو یو بوډۍ غونډه کې زنانه ولاړه چې کله د دې په خوا باندې خلک تیریدونو چاوته وی چې ستاره پلار به وجلې شوی استپلر به وجلې شوی بل کس به شراغ وستا غرور موجلې شوی نه بل به شراغ وستا خاون وجلې شوی غزوه احد کې دریش په اخر کې به یو راغ وزوی به وجلې شوی ټول خاندان په یو ځی ختم شوی کله چې ته دا خبرې وکړې نو خلکو یې چې دا وسمه واویلک او سمې چغې بوي او یختبو وباسي او کپړې بشلې ځکه چې یو خاندان پوره په یو ځکه ختمي وي چې څنګه ته دا خبرو کړل هغه وی چې ما فعل النبي صلی الله علیه وسلم رسول الله څنګه یو ته چې بخیر او خده وي ماته ورخه کوم ځکه اوس پر شي روان چې څنګه رسول الله ورسېدو دی ولید لا رسول بزینې دي او رسول الله ته کل مصیبه بعده جلل وي دا رسول الله چې وینم کنه د دې نه بعد هر مصیبت زمانه یې شي الله سبحانه وتعالى دې موږ له توفیق راکړي د رسول الله سره د مینو کولو زموږ د زړونو د الله سبحانه وتعالى د رسول الله سره د مين نه ټک الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي دا غو دې سنت باندې عمل کولو